پاکستانی نورونو په دې عمران خان پسې خلک ډېرې خبرې کوي د توشخانه توشخانه او د ګړۍ نه او بس خاص کر پی ڈی ایم والا پسې ډېر نیچ سیاست شروع کړو لکه چې هغه بېکاره غوندې کې سیاست نه وي یاره بھائی په دې کې د خانقابی تصویر په دې ګړۍ کې او دا د خرڅه کړې ده لکه د خانقابی تصویر مې نورې څه دنیا ورانه شوه د خانقابی تصویران نه راځه زه به داسې دغې شیزونه در وښیم خلک یې خرڅوي نو ته به څه وایې چې په دې باندې خلک کاروبارونه کوي په دې باندې د دنیا راشي بوځم د عمرې دی چې څومره سامان نه ځي تقریبا په 90% په هر څه باندې د مدینې او د کعبې تصویر وایي نو هغه چې خلک راځي او دلته خرڅېږي نو ته به څه وایې چې دا دغه دی دا خلک خرڅوي دا د خرڅه پاره دغه شیزونه دي بس خلک وایي څوک په ګپ کې وایي چې څوک په څه کې وایي څوک څنګه یاري بس ماته یو ګپ میلاو چې زه بد ده ما حق کې ځي خرڅومو کې ځي ځان څنګه دمه نو خیر دمه او د پی ډی ایم ول خیر او خپل مونږ یو کال کې دا اړه پوښتو کله پدې سوې کله پدې سوې دا او زه هم نه تقرونه ونه کانفرنس یې سم نه وړم ما په دغه ورځ به سي راځي په ځخم هم په عمران خان په سیده خبره وکړه چې یاره بای په غټه جلسه کې چې عمران خان دغه کلی ده ګړی ایستې ده او نو زما د سیرا صاحب دغه جمع اسلامي ده دغه دغه غټه شی ده چې هلکه بای تاسو هم داسې نیچ درجې والې سیاست شروع کړو دغه ګړۍ والې سیاست ته تاسو هم راورسېدی ګړۍ خرڅه شوې نو دنیا ورانه شوه ای زما بای لاس کې ده ریال دی ریال په دې باندې ده کلمه لیکل شوې ده کلمه ده نو دا به زه سباله به دا خرڅوم زه دوه بېسان سواله من ما ته هلک وایي چې دا ته ولې خرڅې ته کلمه خرڅې دا څه کم بکواس دی خلکو شروع کړی بای عمران خان پسې دغه لاره بکواسیات او هغه سیاست په اخره کې په عمران خان پسې بای که تاسو عمران خان نه اچوئ په کل په صحیح سیاست یې راواچوئ په دې نچله درجه سیاست باندې مه راچوئ چې ساو څه نور څه نشته یو کال وشو په کار دی که د عمران خان څه غلا کړې وی په د عمران خان څه کرپشن کړی وی په کار تاسو پرې هغه کیسونه کړی وی نو ستاسو څه نور څه نشته اندازه داسې ده چې په د عمران خان نه سره روپۍ غلا نه ده کړي او ګړۍ ورته میلاو شوې ده هغه ماته په ګپ کې میلاو شوې ده خرڅه کړې ده خپله ګړۍ ده نو خرڅول هم تاسو ښه پته چې په قانون کې دا شته دی چې او خرڅولی شي نو خبره لاړه لاړه خانقابی تصویر ته لاړه خانقابی تصویر ته نه شل ځلې مې د خانقابی تصویر ښه یې خرڅه کړې ده او ټیک ټاک خپل ګپ ته یو کار صحیح وسلام.